په پاکستان کې څیړونکي وايي د افغان طالبانو د قطر پلاوي پاکستان ته په تواتر سره راتګ او دلته د ځینې افغان طالبانو د کورنیو غړو د موجودګۍ رپورټونه ښایي پاکستان اوس هم په افغان طالبانو اثر رسوخ لري او کولی شي چې د بین الافغاني خبرو اترو پروسې کامیابۍ کې خپل رول ولوبوي، کومه چې اوس د ځان ښکار ده. څیړونکي او خبریال حق نواز وایي تر څو چې د افغان طالبانو کورنۍ په پاکستان کې وي، تر هغې به پاکستان په دوی تر څه حده اثر لري. د پاکستان که زما په خیال باندې د پاکستان په مفاد کې هم ده، د نړۍ په مفاد کې هم ده او کردار لوبولی شي. تاسو ته معلومه ده چې د هغې کورنۍ دلته دي، د هغې دې وخت تګ راتګ چې کېږي په افغانستان کې، د هغې کوم خلکو سره رابطې کېږي، کوم د هغې چې کوم جن کے زنگیالی دی یا داغی کم غڑی دی، اگی کا مطلب داغی کی پر کم ادارہ کی دی. افغانستان پلار فقی نہ راضی، ہم بدے لہر باندھے راضی یا پنور گاونڈی ہوا دونوں راضی خوشیات دل تراضی. پاکستان یو رول شتا یو کردار شتا. د پاکستان د پوز مشر جنرال قمر جاوید باجوا په وروستیو کې د پیښور ته سفر پر مهال ویلیو پاکستان به دروانو بین الافغاني خبرو اترو ملاتړ دوامداره ساتي، ځکه چې په افغانستان کې د امن مطلب په پاکستان کې امن دی. پاکستان لخوا په وروستیو کې بیا بیا د افغانستان د سولې په تړاو د بین الافغاني خبرو د ملاتړ څرګندونې کیږي. د عبدالولی خان پوهنتون د نړیوالو اړیکو څانګې استاد طاهر خان وایي پاکستان ته ورپېښو اقتصادي او افغانستان اوږدې جګړې اثراتو ته په کتو ویلی شي چې پاکستان او د امریکا اړیکې به د افغان مذاکراتو په سر تاوتریخوالي ته ونه رسیږي، او پاکستان هم اوس ګڼي چې افغانستان کې امن د پاکستان په ګټه دی. زما خپل دا ذهن نه مانی چې د پاکستان او د امریکې تعلقات هم دې حد پورې لاړ شي چې دوی کې د ستا او تریخوالی را پیدا شي، بلکې پاکستان دا خواهش دی چې امن مذاکرات د مخې ته لاړ شي او د هغوی مجبوري هم ده، ځکه چې تقریبا 40 کاله جنگ وشو، د هغې پاکستان باندې ډېر بد اثرات و. پاکستان بیا دا نه غواړي چې داسې څه حالات بیا جوړ شي چې هغې د پاکستان د هغې سلامت ته خطر وي. په پاکستان د افغانستان لخوا وخت په وخت تورونه لګي چې دوی په افغانستان کې د جنگیدونکو افغان طالبانو مرستې کوي. کورنۍ پاکستان کې میشت دي او مهم افغان طالبانو مشران هم پاکستان کې وژل شوي دي، خو پاکستان بیا بیا دا تورونه ردی او وایي دوی افغانستان کې امن غواړي، کوم چې د دوی په ګټه هم دی. ارشد مومند، وایس آف امریکا، دیوا، پېښور.